مونږه په تیر ویډیو کې درې کار وکړو. اولنې به تاسو دا کړی چې په ګیټ هب کې به اکاونټ جوړ کړئ، کوم چې زما الریډي دلته کې شته دا اکاونټ. ټیک ده، تاسو به هم یو اکاونټ جوړ کړئ. دویم مونږ دا کار وکړو چې ګیټ یو ډاونلوډ کو. ټیک، ګیټ ډاونلوډ کو او هغه تاسو انسټال کو. دریم بیا دا کار وکړو چې دا کوم کمانډ چې ګیټ کانفیګ ګلوبل، تاسو چې ګیټ هب له کوم نیم ورکړو هغه نیم یې دلته کې ورکړو او کوم ایمیل چې ورکړو هغه ایمیل یې ورکړو. ټیک شوه، اوس په دې کار کوو. خپل کوډ مونږ ولیکو، دی به مونږ پوش کوو آنلاین چې دی دې لاړ شي آنلاین شي. د هغې دپاره به داسې کار وکړو چې خپل دغه ته به راشئ ګیټ ریپازیټري، دلته دا پلس بټن چې دا په دې باندې به کلیک کوئ او نیو ریپازیټري به کریټ کوئ. د دې ځای نه چې نیو ریپازیټري کریټ کوئ دا خو بس تاسو اکاونټ نیم راولئ. ټیک شوه، دلته کې به ریپازیټري نیم ورکړئ. تاسو له هر څه نوم ورکولی شئ، زه به له هغه سیم نوم ورکړم کوم چې ما فولډر له ورکړی. نو os/bootstrap دا نوم ما دې له ورکړو. ټیک، نوم برابر دی. په دې کې به ډسکرپشن که تاسو ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ، لکه زه به یم چې څه پکې ایډ کول غواړئ. project for learning of bootstrap. ټیک شوه، او دا به پبلیک کي دغه شانتې، دا پرایویټ کېږي نه، ځکه چې پرایویټ چې دی هغه پیډ ورژن کې بیایي. او ایډ ریډ می فایل خو دا به ورته تاسو اوس نه ایډ کوئ، ځکه نه ایډ کوئ چې مونږه الریډي دلته کې چې دی دا مونږ دغه کریټ کړو ډاټ ګیټ فایل او دا هر څه مطلب په دې کې ایډ شو. نو دا به دغه شان انچکي، صرف په دلته کې نوم ولیکئ. که ډسکرپشن ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ، که نه ایډ کوئ دا اپشنل دی. ټیک، او دا به پبلیک وي. بس بیا بدله کې کریټ ریپازیټري ووایو. چې کریټ ریپازیټري ووایو دی به بیا تاسو له دلته کې اپشن ورکړي وایي چې نیو ریپازیټري به تاسو آنلاین څنګه دغه کوئ. ټیک شوه، نو د دې ضرورت نشته. بیا ګیټ انیټ دا موږ الریډي وکړو، انیشیلایز یې کړو ریپازیټري. دا ریډ می ډاټ ام ډي فایل دا به سکیپ کړو، د دې لا ضرورت نشته، دې سره بیا وروسته ګورو. ټیک شوه، بیا دا کمیټ موږ اولنی کمیټ هم وکړو. برانچ په هم لامر سکیپ کړو. ټیک شوه، ګیټ ریموټ ایډ دا یو کوډ چې دی دا کوډ دا زموږ د کار دی. اوس ګیټ ریموټ ایډ اوریجن دا کوم تاسو له به درکړی، ستاسو بدل دی کې یوزر نیم یې تاسو کوم یوزر نیم ورکړی، کوم فولډر چې کوم نوم باندې چې تاسو دغه جوړ کړی، ساري دلته کې کوم فولډر یو ریپازیټري جوړ کړي هغه نوم به. ټیک شوه، نو دا لاین سره دا به کاپي کوي د دې ځای نه، دا لاین به کاپي کوي او کم دلته کې چې تاسو کم دلته کې CMD کولاو کړي په دې فولډر کې. ټیک شوه، یا ما چې دلته کې کم دا ټرمینل کولاو کړی دی په دې فولډر کې ما ته ښیي. په کم کمپیوټر لرنینګ کې په ګیټ پروجیکټ کې په OS بوټسټریپ کې زما دغه کولاو دی او په دې کې دننه اوس دا یو فایل دی. ټیک شوه، نو په دې کې به تاسو دغه کمانډ ولیکئ ګیټ ریموټ ایډ، د هغه ځای نه به سیم کاپي کوئ او دلته کې به یې ولیکئ او دی به انټر کوئ. ټیک شوه، چې دی تاسو انټر کو نو دی به دغه شي ریموټلی به دې ته دا ایډ شي. ټیک ده، بیا به دویم څه دغه ولیکئ دا پراپرټي ګیټ پوش ماینس یو اوریجن، او دلته کې دوم مین لیکلی تا به مین نه لیکو، موږ به ماسټر لیکو، دا یې سیم دا کوډ به ولیکو. او زما خیال دی که تاسو دا دغه کوی آی تھنک چې کیدای شي ستاسو نه په دې کې دغه وغواړي اوپن ان ټرمینل، لکه فرض کا ما دا ولیکو ګیټ پوش ماینس یو اوریجن get push minus u origin space master master تاسو به ماستر ولیکئ. ټیک شوه، کیدای شي ستاسو نه دلته کې دغه واخلي یوزر نیم وغواړي. ټیک شوه، زه د دې دا کمانډ ګورم چې د دې کمانډ به تاسو ورکوئ ګیټ لاګین. ټیک ته ګیټ لاګین نه دی، نو که ستاسو نه قشان یوزر نیم وغواړو تاسو به خپل دغه ورکئ، خپل یوزر نیم یا خپل ایمیل چې کوم ورکړی هغه ایمیل به ورکړئ. ټیک شوه، او پاسورډ به ورله ورکئ کوم پاسورډ چې ورکړی دی.
ټیک شو نو دی به دغه شي حق شان مطلب دی به لاګین شي او ستا کوډ چې دی پوش پکې په اول ځل باندې به د دې کمانډ داسې لیکلو ضروري git push minus u origin او بیا به د دې نه پس ماسټر ټیک شه نو اوس دا کوډ چې دی به پوش شوی که زه دا پیج اوس راشم دې پیج ته او دا پیج زه ریفرش کړم نو دلته کې هغه index.html فایل راغی او په هغې کې چې څه کوډ و راغی ټیک شوه نو سمپل موږ اوس دا کار وکړو چې ګیټ ریپوزیټري جوړه کړه او دا کوډ موږ آنلاین دغه کړو اوس چې دا کوډ د چا سره شیر کوم نو دا کوم لینک چې دی دا چې دا لینک چا سره شیر کړو هغه به دا کوډ کتی شي په دې کې څه چینجز خو پکې خیر دې ډایرکټ نشي کولی خو کوډ کتی شي ویو کولی شي څه پکې کول غواړي مطلب لکه تاسو څه مسټیک کړی د هغې لپاره یا خپل کوډ پروجیکټ چا سره شیر کوئ نو په دې باندې به شیر کېږي ټیک شو نو سمپل موږ دا وکړو چې خپل کوډ یو آنلاین اپلوډ کړو اوس په نیکسټ ویډیو کې ځو او په دې کې به بوټسټریپ ایډ کوو چې بوټسټریپ په د هغې نه سټارټ کوو د نیکسټ ویډیو نه